په دې میاشت کې زما عزتمندو یو بل لوی فضیلت هغه دا دی چې دا په نورو میاشتو کې نشته. دا روایت مسند احمد کې د امام البانی رحمه الله ویلي صحیح دی. ناشنا روایت دی که دا یو روایت سړی واوري نو دا د دې میاشتې د فضیلت دپاره بس دی د شعبان. د ابو موسی اشعری رضی الله عنه حدیث دی فرمایي سمعت رسول الله صلی الله علیه وسلم ما د نبی علیه الصلاة والسلام نه اوریدلی دی چې هغه به فرمایل ینزل ربنا تبارك وتعالى إلى سماء الدنيا ليلة النصف من شعبان. وی الله رب العالمین د دې شعبان په میاشت کې دا چې کله نیمې ته ورسیږي یعنی 15مه شپه وي نو رب العالمین په دغه شپه باندې د اسمان د دنیا ته راکته کیږي څنګه چې هغه د شان سره مناسب وي. فیغفر لأهل الارض ټول پزمکه چې څومره انسانان دي د ټولو ته بخنه کوي ټولو ته ګناهونه بخي. صرف دو قسمه خلکو ته الله ګناه نه بخي. دو قسمه څوک دي؟ الا مشرک، یو مشرک سره چې د الله سره برخدار جوړي د الله سره شریک جوړي د الله نه علاوه بل چاته را مدد شوی په زړه کې ریاګانې راولي په زړه کې د الله سره شریکان جوړي یو دا سړی الله نه بخي. دویم او مشاحن هغه سړی چې په زړه کې کینه وي په زړه کې بغض وي د مسلمان سره په زړه کې دشمنی وي د مسلمان سره. مشاحن هغه ته ویل کېږي المخاصم الذي بلغ في العداوة الى اقصى درجه. هغه جګړه مار هغه جګړاو سړی چې هغه د مسلمان رور سره دشمنی دومره زیاته وي چې هغې نه نور حد پکې نه وي تمام. چې څومره شرونه وي دا ارمان کې چې دا به فلانی راشي چې څومره ضررونه وي چې فلانی ته ورسیږي زړه پې نه یخیږي داسې سړي ته رب العالمین بخنه نه کوي. نو زما عزتمند ورونو دا ورځې دي وسه د عبادت او د بندګۍ ورځې د مسابقې او د مقابلې ورځې د یو بل نه د مخکیوالې ورځې راځئ چې په دې میاشت د غفلت کې دا ځانونه رب العالمین ته ور وپېژنو د رب العالمین سره تعلق جوړ کو په دې میاشت کې کینې ختمې کو بغضونه ختم کو شرکونه او ریاګانې او سمعت او شهرت طلبینې دا ختمې کو په دې میاشت کې د شیطان له دیکه ورکو او خپل کور کې چې څومره ماشومان دي څومره زنانه دي څومره نوجوانان دي دا په روجو باندې راواړو چې په دې میاشت کې منګه د ټولو ته دا دعوت ورکو چې راځئ دا روجې ونیسئ. نو په دې میاشت کې بندګي پکار ده دا و فضیلت د دې میاشت دی. ګورئ عزیزانو د مشاحن او کینهګر کې انسان ته رب العالمین بخنه نه کوي چې زړه کې دی یو چاته کند کپرې وي هر چاته چې وي دا نه چې یو فلانی سړي ته. بعضې خلک وي موږ اکثره په دې عربو کې اوسېږو په سعودي کې دې عربانو پسې خبرې کوي دې شیخانو پسې لګیا وي شپه او ورځ چې کښېني د دې عربو غیبتونه کوي او چې څومره شرونه وي الله دې په دوی باندې راولي. زما عزتمندو ګوره داسې ارادې چې د مسلمان په حق کې څوک لري دغه انسانانو اعمال پورته نه خیجي. دغه حدیث د مسند احمد کې چې نبی علیه السلام فرمایي فیغفر لأهل الارض الا مشرک مشرک ته الله بخنه نه کوي او مشاحن او دغه رنګې چې انسان په زړه کې دا کینه هغه اعلی او هغه اوچتې مرتبې ته رسېدلی وي چې د هغې نور حد نه وي. نو دا لرې کول پکار دی. د مؤمن صفت به څه وي؟ مؤمن به صفا زړه والا وي مؤمن به د مؤمن په ترقۍ خوشحالیږي په عزت به خوشحالیږي په مالدارۍ به خوشحالیږي په دیندارۍ به خوشحالیږي په علم به خوشحالیږي. مؤمن به اصل کې دا وي او چې په غیاب کې وي د مؤمن د پاره به دعا غواړي الله ته به لاسونه پورته کوي چې اله العالمین زما مسلمانان رونه دا ټول وبخي. یو صحیح روایت کې راغلی دی امام البانی رحمه الله د صحیح الترغیب والترهیب کې ورته صحیح ویلې وی چې کله یو مسلمان دا دعا وکړي چې اللهم اغفر للمؤمنین والمؤمنات یا الله ټولو مؤمنانو ته بخښنه وکړي. وی د آدم علیه السلام نه واله تر د اوسه پورې چې څومره مؤمنان دي د دې ټولو په بدل کې الله دې سړي له یو اجر ورکوي. نو دا په اربونو انسانان تیر شوي دي او مسلمانان دي د دې ټولو ته چې په بدل کې تا ته یو اجر میلاو شي څومره نیکیانې دې وګټلې او ستا په یو سیکنډ نه لګېږي. بعضې خلک په دعا کې بخل کوي بس وی دعا مې خولې له نه راځي ورله دا ولې کینۍ په دې زړه کې پرته ده. مسلمانانو صفت کې رب العالمین په سورة الحشر کې فرمایي
چې د مسلمانانو دعا هم دا ده ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. هغه کسان چې رستو راشي مسلمانان د خپلو مخکني مسلمانانو د پاره د زړه په اخلاص باندې دا دعا غواړي چې ای رب زمونږه مونږ ته بخښنه وکړه، زمونږ هغه مسلمانان وروڼه سبقونا بالایمان چې زمونږ نه مخکې تېر شوي د ایمان په حالت کې. ولا تجعل في قلوبنا غلا للذین آمنوا. ای رب العالمین زمونږ په زړونو کې کینه د مسلمان د پاره مه پرېږده چې کینه راځي زمونږ په زړونو کې دا لرې کوه. د مسلمان د پاره زمونږ په زړونو کې مینه او محبت واچوه رب العالمین. ربنا انك رؤوف رحیم. الله ته ډېر د رحم والا ذات. مؤمن سړی به د ایمان والاو د پاره دعا غواړي، بې خیري خیرا دا به د مسلمان د پاره نه وي، په زړه کې به کینه نه ساتئ. نو په دې میاشت کې یو بهترین عمل هغه دا دی چې مسلمان به بل مسلمان ته معافي کوي، مسلمان به د مسلمان د پاره دعا به غواړي.